گرانو مینوالو السلام علیکم دوستانو نن مونږ په یو دوو پنکارانو باندې خبره کوو د پښتو فلم انډستری د پښتو ټیلی فلمونو د سټیج ډرامو ډیر بهترین اکتران خو د افسوس مقام دا دی چې د هغې دپاره لارې بندې شوي دي یا د هغې خلاف سازش شوی دی چې دوی مخکې نه شي هغه دوه پنکاران څوک دي نن به مونږ په هغې خبره کوو خو د هغې نه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې درخواست دا ویډیو تر اینڈ پورے گورے تر آخر پورے گورے دا ویڈیو لائک ہم کے شیئر ہم کے زموں چینل سبسکرائب کے ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ گرانو دوستانو رازو خپل خبر طرف تا چکم دو پنکاران دی پائے کہ یو پنکار چکم دے نو آریان خان دے ڈیر کم خلق بے پی جنی یا ڈیر زیاد خلق بے پی جنی دا ہدایتکار لیاقت علی خان دا پختو فلم گل جانا نے آغاز کو دا دے فلم ڈیر غٹ پبلسٹی شوا په گلگت کې په چترال کې د دې فلم شوټنګ وشو آفرین پری د سره هیروین وه د دې فلم چې کله غانې رالې په فیسبوک باندې پرومو راله ټیلر راغی ټیزر راغی نو خلکو به څه وی خلکو به وی یاره دا فلم خو به ډیره غټه تباهي کوي خو د دې فلم خلاف چې کوم دی څه داسې کسان راپاڅېدو چې دا فلم بوی په غټه سینما ریلیز نشي او چاته آریان چې کوم دی د پښتو فلمونو سپر سټار نشي په دې وجه د آریان خان فلم لې یو ډیره زیاته وړه سینما ورکړه او ګل جانا په هغې ریلیز شو او ګل جانا صحیح ونه چلید په دې فلم چې څونه پیسې لګېدلې وې په دې فلم چې څونه غټ بجټ و په دې فلم چې کوم لخدایتکار لیاقت علی خان آفرین پری آریان خان رشید داز مرحوم او نورو فنکارانو کوم محنت کړو هغه ټول محنت اوبو یوړو او آریان خان نه چې کوم دی د هغه نه سپر سټار جوړ نه شو بلکې هغه واپس چې کوم دی خپل مل ته لاړ غټ زیاتی ورسره شو بهترین فنکار فلم سټار شاهرخ خان سره شکل ملاوېدو او ډېر کسانو دا خبره کوله که چېرې ګل جانا کامیاب شو نو د دې فلم نه پس په چې کوم دی آریان خان خوم د پښتو سینما د پښتو فلم انډسټری یو ډیر بهترین پنکار چې کوم دی ثابت شو یو ډیر مصروف پنکار ثابت شو خو افسوس چې د خلاف چې کوم دی یو سازش شو او هغه سازش کامیاب شو اوس راځو دوستانو دویم پنکار ته او دویم پنکار چې کوم دی هغه د پښتو سینما د پښتو سټیج د پښتو ټیلی فلمونو چې کوم دی یو ډیر نوجوان یو ډیر ښه پنکار نوم یې دی علی جمال جی ہاں پلار هم ډیر غټ اداکار اداکار اسماعیل شاهد سره شد رحمان شینو سره جانگیر خان جانی سره د علی جمال والد صاحب چې کوم دی ډیرو ډرامو کې کار کړی دی په خپل علی جمال هم تقریبا مسلسل یو څو فلمونو کې کار وکړ اوس چې کوم دی په دې لوی اختر باندې خانه بدوش فلم خوم ریلیز شو د هغې نه مخکې خپل وینا خپل دردونه بطور پروډوسر یو ډرامه جوړه کړه د هغې نه علاوه نورو خوم چې کوم دی علی جمال ډیر زیات کار چې کوم دی په ہدایتکار جانگیر شاه باندې په شهید عثمان باندې په نورو ډایرکټرانو باندې کړی دی او څو ورځې مخکې چې کوم دی په اوربل شادی حال کې چې کوم دی وادو هلته مو سره زموږ ملاقات وشو تاسو یقین وکړئ چې ډیر بهترین فنکار دی نیچرل فنکار دی خو افسوس چې ہدایتکارانو دله هم چرته په فلم کې لیډ کریکټر ورنه کوم مضبوط رول یې ورنه کوم کم کار چې آریان سره وشو هغه کار علی جمال سره خوم وشو زموږ چې کوم پڑوسی ملته هندوستان یقین وکړئ هلته روزانه نوې نوې هیروګان راځي فلم سازان هم پہ پیسې لګي سینما مالکان هم پہ پیسې لګي او نوې نوې هیروګان فلمونه راځي او هغه فلمونه هټ کیږي خو افسوس چې زموږ فلم انډسٹری آریان سره هم زیاتی وکړو علی جمال سره هم زیاتی کیږي حالانکہ کچر دی دواړه یوزے پہ یو فلم کی ہیروگان واغشتی شی جہانگیر خان و سر ویلن واغشتی شی آفرین پری اور مہک نور دی سر ہیروین واغشتی شی اور کم از کم دا آغے فلم میوزک پہ ماسٹر علی حیدر باندھو شی تاسو یقین ہو کے دا دل زلی کلی رہا دا آریان اور دا علی جمال دا غا فلم با پہ بوکس آفیس بانے سپر ہٹ ثابت شی خو افسوس باز خلق دانا گواری کہ آریان دوبارہ فلم انڈسٹری طرح شی او علی جمال یہ ہم دا پختو سنے ماوری پختو پیلو لہذا دا دی ویڈیو پا ذریعہ باندی
زه اریان خان ته او علي جمال ته دا درخواست کوم چې تاسو پخپله به تور پروډوسر چې کوم د یو فلم سټارټ کړئ په پښتو ژبه کې بهترینه کہانی ولیکئ میوزک په ماسټر علي حیدر او فلم له ډایرکټر چې کوم د یا شاهد عثمان والے یا لیاقت علی خان والے والے یا ولا عبد نسیم والے یا ولا بل والے کوم چې ستاسو په خوښه ډایرکټر کہانی په یو ښه ډایرکټر باندې ولیکئ او تاسو په تور هیرو چې کوم د کارو کې ویلنډار سره جهانگیر والے خ کہانی بہترین مکالمے تاسو یقینو کې تاسو هغه فلم به سپر هټ ثابت شي او پښتو سینما ته به ستاسو په شکل کې یعنی د اریان او د علي جمال په شکل کې دوه بهترین هیروګان ملو شي. خو همدې سره ګرانو دوستانو زموږ دا ویډیو سر ته رسي، دا ویډیو لایک کې شیر کې په واټسپ ګروپونو کې خپلو ملګرو ته هم سینډ کې زموږ چینل هم سبسکرایب کې. اجازت غواړو، د الله په امان.